بس نو نننه چې زمون کوم درس ده هغه په فلیکس باکس کې آرډر ده چې موږ څنګه کولای شو آرډرینګ تر سره کړو او دا ګټور هم ده چې کله موږ ریسپانسیو ویب سایټ جوړو نو کوم کنټینټ چې موږ سره یو ځکه موجود دي موږ کولای شو دا آرډر بدل کو بل طرف ته ویسو او هر د ټولو موږ کولای شو آرډرینګ بدل کړو او دا زیات موږ سره کله استعمال کړی چې موږ ویب سایټ ریسپانسیو کوو نو زه راځم خپل ایډیټر ته او براوزر نو دا موږ سره هغه فایل ده او هماغه سیسز ده په دې کې موږ سره هماغه ډیټا ده لکه موږ چې مخکې کلاسونه کې پرې کار کوو نو اوس خبره موږ سره د آرډرینګ را دي که تاسو یاد چې موږ پوزیشن ویلو په پوزیشن کې موږ زی انډکس ویلو هلته موږ سره داسې و چې کله به یو دف په بل دب نو هلته به چې موږ غوښتو سر ته راولو نو موږ زی انډکس څخه استفاده کوو هلته به موږ ویلیو ورکو 1 2 3 او څونه چې ډېر دی ورکو هغه به سر ته راتلو هماغه چې کنسپټ د دې هم دی خو دا یو بل باندې نه وي دا په قطار موږ سره موجود دی که دا 1 دلته وړل غواړم نو ته کولی شم که دا 5 دلته راوصل غواړم کولی شم که دا 2 دلته وړل غواړم کولی شم که دا 4 دلته راوصل غواړم دا ټول موږ کولی شو چې آرډر کړو نو دلته بای ډیفالت چې کله موږ آرډر نه استعمال کړی د دې هر یو آرډر چې دی هغه په 0 باندې وي په چی باندې وي په 0 باندې د ایټم 1 هم آرډر 0 دی د ایټم 2 هم آرډر 0 دی د ایټم 3 هم آرډر 0 دی د 4 هم 0 دی او د 5 هم آرډر 0 دی نو اوس کچې ته زه غواړم چې دا ایټم 5 د 1 پر ځای راولم نو زه به څه کوم زه به داسې ویلیو ورکوم چې هغه د 0 نه کم وي نو چې د 0 نه کم شو دا بل د موږ سره سر ته راشي نو هغه موږ سره منفي 1 دی چې کله موږ منفي 1 ولیکو نو منفي 1 د 0 نه کم دی نو دا به ډایرکټ دلته سر ته راځي که زه غواړم چې ایټم 2 ایټم 4 دلته سر ته راولم بیا 5 نه مخکې کوم نو زه بیا ته منفي 2 لیکم نو هغه به منفي 2 بیخي سر ته راشي او موږ مثبت کې هم ورته ویلیو ورکولی شو نو راځو عملی پرې کار کوو نو دا موږ سره هماغه ډیټا ده چې موږ اچټیمل کې اخیستی و دا موږ سره هماغه سیسس ډیټا ده نو اوس دلته موږ سره وګورئ پنځمه پورې دا نور ما کمنټ کړي یوازې پنځو پورې تاسې دلته دقت وکړئ دا نور به زه دې نه ډیلیټ کړم یا کمنټ به کړم چې موږ دا پته ولګي تاسو ګنګس نشي نو که دراشي مو دا غواړم چې دا پنځم دلته سر ته راولم د دې 1 پر ځای راولم نو ماته ستوي د ټولو چې فل حال کوم آرډرینګ دا په 0 دی نو موږ به څه ویلیو ورکو چې دا د دې 1 نه کم شي دلته موږ 0 ته 0 نه کم شي نو زبل تر اعظم ام دې پنځم ته دنه نو ورته بولی کوم چې آرډر آرډر سو شي منفي 1 نو منفي 1 چې شو نو دا د 0 نه کم شو چې کله دا ریډوټ کړم نو ګوره پنځم چیرته راغې د 1 پر ځای راغې ځکه د 1 پر ځای راغې چې د دې قیمت اوس منفي 1 دی آرډرینګ کې او د دې چې دی 0 دی د دې 0 دی د دې 0 دی د دې 0 دی اوس که زه غواړم چې دا 4 دی ځنه انتقال کړم نو دلته راځم او تلیکوم مثال د خبرې لومړی راځم او تلیکوم آرډر منفي 1 صحیح اوس چې کله دا ریلوډ کړم نو ګوره دا موږ سره چیرته راغې سر ته راغې خو که چیرې زه ورته 2 ولیکم صحیح وکړم نو دا به چیرته راځي نو دا اوس هم موږ سره سر کې دی ځکه اوس هم د دونه د دې ډیټا زیاته ده د دې آرډرینګ چې دی هغه موږ سره زیات دی همدا ډول موږ کولای شو ټیم 3 هم خپل ځای وخوځو په منفي نمبرو سره او په مثبتو کې هم موږ کولای شو په مثبتو کې به موږ ټول ډیفاین کوو موږ به څه کوو ټول به ډیفاین کوو مثال د خبرې زه راځم شروع کوم د چشینه د 1 نه شروع کوم او دا ټول غواړم چې کوم آرډرینګ کوم نو فل حال چې موږ سره دا سدي دا موږ سره په دې قطر کې دا سر چپ کول غواړم 1 2 3 4 5 لیکل شو نو زه د سکول دې طرف نشي 1 2 3 4 5 د آرډرینګ په حساب نو زه به چیک کوم چې 1 ته 15 آرډر ورکوم 2 ته 4 ورکوم 3 ته 3 ورکوم او 4 ته 6 ورکوم نو دا که به موږ آرډرینګ کوو نو زه راځم 15 ته لیکم چې آرډر او دا به موږ سره 1 شي ورپسې چې کوم د موږ سره آرډر او دا به موږ سره 2 شي اور پسې چې کوم اده موږ سره آرډر د موږ سره 3 شي دلته هم راځو آرډر د موږ سره 4 شي او دا به موږ د دې آرډر چې داګه موږ سره 5 شي نو چې کله دا ریډوټ کړم نو زموږ چې کوم اټم هغه ټول موږ سره سر چپا شو اوس 1 2 3 4 5 دې طرف نشو ځکه دې ټول آرډر موږ چې کو چې سر چپا کړو دا آرډر موږ زیاده ریسپانسیبل لپاره استعمالو د ریسپانسیبل لپاره په دې مثال کې راشم دلته انسپکټا او زه دې سدار اعلان کړم دلته بدل لومړی راشم فلیکس ریپ بور ټول کوم تر سوچي ساحه ختمي کړو د مو سره ریپ شي نو فلیکس ریپ او د مو سره ریپ شي نو څه کله په دې ساحه کمی کې دا به موږ سره چکی ریپ کیږي نو دا غاسه ساحه اوس راغله تاسو د یو کنډیشن ته زه غواړم چې دا چې کې دوه آرډرینګ بدل کړم مثال درې دي طرف تر اولیا فور دي طرف تر اولیا نو به ته کولای شې له همدغه آرډرینګ څخه استفاده وکړې
او دته مختلف ډول سره آرډرینګ ورکړي تر څو تاسو سره سرچ یو د بل پر ځای بوزي نو د بیا ته کول شي دغه ویلیوز بدل کړي نو کز را شمل ته مثال دا دریم دا چې د موږ سره ټیم 3 د موږ سره گرین رنگ دی کنه کز را شمل ته ټول کوم چې 15 او د 15 ټول کوم چې 3 1 ته 3 ول کوم هغه ته وګورل ته موږ سره آرډرینګ مکمل بدلیږي د تاسو خیال وکړل ته د گرین او د 1 ته خیال وکړي نو ګورا درې د 1 پر ځای راړو 1 د 3 پر ځای راغی نو په دې ډول مونږ کولای شو تری کار واخلو مثال دغه ایټم 1 چې د ایټم 2 سره بدلول غواړو نو ایټم 2 باید دلته راشي او دلته راشي نو دلته بچی کو ایټم 2 کوم سره دا یو موجود دی او دلته مونږ ایټم 1 لرو نو دلته راځم ایټم 1 ویلیو مونږ سره 3 د دادی لور کومه او د دې چکم ویلی سلور واغه دی لور کومه سیف او چې کله زرا شم ریلوډ کړم نو چکم زید هغه بدل شو ایټم 1 دلته راغی او ایټم 3 2 مونږ سره آلته لاړو نو دغه سی بیا مونږ کولای شو دې چکم آرډرینګ دی هغه مونږ بدل کړو او د میډیا کیوریز په واسطه بدلو خو که چې ته اوس دام د سپریدم نو دا چې غټم شته دام دغه صفاده کیږي خپل د موږ ته وایي چې د موږ د صفې سایز کم شونه بیا ته د غارډرینګ وکړه نو کمیږي نو بیا مکوا نو په دې طریقې موږ کولای شو له دې څخه استفاده وکړو نو دا موږ سره خبره ده آرډر وا اوس راځو بل خبره موږ سره چې دا د فلیکس ګرو ده نو زه راځم خپل ټیکسټ ایډیټر ته خپل براوزر او دې چکم آرډرینګ دی هغه ټولز لری کوم نو اوس دا موږ سره بیرته خپل هغه اصلي حالت ترایم نو کله تم گو ګورو دلته چې کومه ساحه دلته موږ سره اضافه ده او زه غواړم چې کله هم دلته موږ سره سپیس اضافه کیږي هغه د موږ سره نه اضافه کیږي بلکې دغه سپیس په دې ټولو باندې په مساوي شکل سره وویشل شي او هغه سایز د دوله ورکړل شي نو د هغه لپاره بیا موږ چکو د فلیکس ګرو څخه استفاده کوو او دا به موږ چرته لګو دا به موږ هر یو باندې جدا نه لګو دا به موږ یو کلاس اخستو چې په دې ټولو کې موجود لکه ما چې اټمز اخستو اټمز په دې ټولو کې موجود دي نو زم دی یو تورکم دا په دې ټولو باندې اپلای شي ځکه چې دا مساوي صفه ساحه د اضافي ساحه چې په دې ټولو باندې ویشل غواړم نو زه به چې کوم په دې ټولو باندې بدغه پراپرټي لګوم یواز یو یو هم کولای شي خو موږ په دې ټولو باندې لګو نو در اعظم مرتلی کما چې فلیکس گرو کچته موږ ورته 0 ولیکو او راشو ریلوډ کړو نو دمو سره فرق نه راځي که دا د بای ډیفالت ویلیو ده او کچته 1 ولیکو سیو کړو راشو ریلوډ کړو نو د چمو سره څونه اضافه سپیس وي هغه په دې ټولو باندې ویشل کیږي ګوره که دا صفه وړو کې کوم هم نو دې چې کوم صفه دلته موږ سره اضافه اوس نه راځي هغه په دې ټولو ویشل کیږي او کچته زه رائټ کلیک کړم او راشو انسپیکټ ته په دې کې دا صحه کومه ګوره چې ډیرو ما ډیریږي چې کومه دمو سره کمیږي او چې کله به خیخ په اندازې نه کمیږي هغه به موږ سره ریپ کیږي نو په دې ډول کولای شو موږ د فلیکس ګرو څخه استفاده وکړو دا ما تاسو وی دا موږ کولای شو جدا جدا هم لګو مثال دی ټول نزل کوم یو ته ور کوم چې کوم یو ته مثال دی اټم 1 ته ور کوم نو راځم اټم 1 ته ورته ما چې فلیکس ګرو 1 نو دا به موږ سره شي چې دا اضافه چې کومه صحه پاتې هغه ټول بدی اټم 1 ته ور کړی که زه راشم او ټول کوم چې فلیکس ګرو اټ او دویم ته ورته ولیکم او ټول کوم چې 1 دویم ته میولې کولو نو ګوره هغه اضافي صحه چې پاتو په دواړو باندې په مساوي شکل سره وویشل شو که د دریم ته هم زرا شم ټول کوم چې فلیکس ګرو او ټول کوم چې 1 نو دا موږ سره چیو شي دا صحه چې په دری واړو به وویشل شي نو په دې طریقه تاسو کولای شئ اضافي کوم صحه ته سره پد کیږي هغه په ټولو باندې وویشي خو که چې ته زرا شم او د ټولو نزد ډالر کوم بیرته صحیح شو او دلته راشم یو دم چې دلته موږ کوم مین یا کوم ټول کې چې موجود ده هغه کلاس اخر سال ټول کوم چې فلیکس ګرو او ټول کوم 1 نو دا به په ټول باندې په مساوي شکل سره وویشل شي خو دې 3 ته غواړم چې صافه دغه شی شي زیات شي دې 3 ته غواړم چې ساحه یا د سپیس زیات شي نو زه به دغه 3 ته راځم او دلته بوله ډیفاین کوم فلیکس ګرو سونه سپیس ورکول غواړي سو چنده نو زه ته وایم چې 15 چنده صحیح په شکل از دا ریلوډ کړم نو دا به چې د نور نه به 15 چنده دا زیات شي که زرا شم ټول کوم چې شپږ نو دا به د نور نه شپږ چنده زیات شي کار څنګه ته ورکې نو هغه مره بدل دي صحه اضافه کیږي او سپیس به دیتا ډیر ورکول کیږي هم دا ډول نور ته هم ته کولای شو لیکي مثال د غواړم دی ټوماټو ته ولیکم چې د تفلیکس ګرو ورکړه هغه سو سلور چنده ورکا سیف او شکل را شوری لوڑی کرو نو دیتا بچی اچی سلور چنده با ورکر شی نو پا دیتا ریکا مون کولا شو لفلکس گرو سا استفاده وکړو نو رازو مون سر فلکس گرو خبره هم خلاصه شو اس رازو فلکس بیس استا دا مون سر سکار کئی او سل پارا استعمالی گی نو فلکس بیس است چی ده دا تقریبا دا مکسیمم ویت او دا مینیمم ویت غند استعمالی گی
کله چې مونږ غواړو ماکسیمم ویډ استعمال کو نو د هغه پرځای مونږ کولای شو په فلیکس کې فلیکس بیس استعمال کو چې کله غواړو چې مینیمم ویډ استعمال کو نو د هغه پرځای هم مونږ کولای شو چې فلیکس کې فلیکس بیس استعمال کو نو راځو دلته خپل کوډ ایډیټر ته او پر دې باندې عملی کار کو نو فلیکس ریپ مونږ تیار اخیسته دي او دلته مونږ سره دا هم موجود دي نو اوس ګوره دا لومړنی چې کوم یو دی مونږ سره دي ته زه غواړم یو موین اندازه ورکړم یو ویډ ورکوم ورله او هغه ویډ به مونږ سره پسی حسابي هغه به مونږ سره د میکسیمم ویډ په حسابي نو زه راځم ورته ویم چې کوم مونږ سره میکسیمم ویډ د دونو ویډ ته ورکول غواړم کنه نو لومړنی ته به زه لیکم نو ته راځم ورته لیکم چې فلیکس بیسز او دې چې کوم ویډ دی هغه باید مونږ سره 300 پکسل وي نو ما 300 پکسل ورته ولیکو ریلوډ میکرو د دې ګورم مونږ سره 300 پکسل شو اوس که زه راشم رایټ کلیک کړم او دلته دا اوس ګورو کچې ته مونږ دا سیس کمونو سبا کیږي نو ګوره چې کله مونږ دا ساحه سی کمو او دلته چې خبر رسیږي چې مونږ سره نو سپیس نشته ګوره دا مونږ سره نه کمیږي دا په خپل ځای ولاړ دی خو دلته چې کوم ایټم دی هغه به لاندې خته کیږي بیا چې راځو نو دلته ګوره بیا دا بل خته شو هغه کم نشو مونږ سره ځکه هغه ته مونږه ویټ ورکړی او ویډه مونږه میکسیمم ورکړی دی نو چې کله مونږ بیا راځو نو ګوره دام خته کیږي او چې کله بیا دی بل تر رسیږو نو دام مونږ سره خته کیږي او چې کله بیا دی بل تر رسیږو دام خته کیږي ګوره چې بیا دلته راځو نو ګوره بل خته شو نو دلته اوس دې ته ساحه نشته نو چې دا ساحه نشته نو دا به مونږ سره شکیږي دا به خپل مونږ سره کمیږي تر کوم ځای چې دې ته ساحه موجوده دی به نه کمیږي خو چې کله په دې باندې ساحه تنګیږي بیا به خپل مونږ سره کمیږي ځکه میکسیمم ویټ کې هم مونږ سره همدغه و چې مونږ ته وی چې د دې کم از کم چې سایز دی هغه مثال مونږ سره 300 پکسل دی 300 نه زیات نشي خو کچې ته په دې ساحه کمیږي بیا 300 نه کم شي خو زیاتیږي دې مونږ سره نه نو په دې ډول مونږ کولای شو د فلیکس بیسس څخه استفاده وکړو کله چې مونږ فلیکس کې کار کوو او بیا ویټ خبر راځي نو مونږ کولای شو د فلیکس بیسس څخه استفاده وکړو په فلیکس بیسس هغه ته مونږ ویټ ورکړو دا مونږ سره د مینیمم غونډې هم کار کوي خو حالت بیا مونږ چې استعمال ور سره فلیکس ګرو استعمالو نو دلته به زه راشم د ټول ایټمز ته به زه شورت ولیکم فلیکس ګرو به ورته ولیکم او فلیکس ګرو کې به ورته 1 ولیکم نو دلته به دا ټول سپیس په دې ټول باندې په مساوي شکل سره وویشل شي او دته چې ما کوم فلیکس بیس اخیسته دا به زه 200 کړم نو دا به مونږ سره 200 شي او د نور ته هم زه بیسس ورکوم هغه به مونږ سره شوي د نور ټول ته چې د فلیکس بیسس ورکول غواړم هغه سل پکسل ورکول غواړم نو ما سو کړو لمړی په دې ځان پوی کړم یو خو دا دی مور ته فلیکس ګرو واخستو او دا ما زکه واخستو مور ته چې کله مونږ سره صفه کې اضافه زه راځي هغه راواله په دې ټول باندې په مساوي شکل سره وویشه یو مې دا کار وکړو بل کار مې دا وکړو چې ما ورته وی چې دلته سره کوم ایلیمنٹس یا فلیکس اټمز موجود دي دی ټولو ته سل پکسلا ویډ ورکړه سو ورکا سل پکسلا او هغه ویډ به شي په واسطه ورکړل شي د فلیکس بیسس په واسطه ورکړل شي او دلته بیا انډیویژوالي یوازې دی اټم 1 تر هغه مودې ته مې ورته ویل کو چې دا ته میکسیمم ویډ ورکا سو 200 پکسلا نو دی ګوره ویډ موږ سره 200 پکسل دي نور موږ سره سل پکسلا دي اوس ګوره دلته باډی تر اعظم او دا دی ونو تر اعظم دلته موږ سره موجود دي تر څو زه تاسو سره دلته وخم چې څه کیږي موږ سره دلته وګوره ها دا صفه ما پرا حکړه دا ماغه سو دی ونه دي دا هماغه 15 دی ونه دلته چې موږ سره کاری ګوره په کومه شو درېګم هماغه د دلته وګوره موږ سره سرټ کیږي په لومړی ولاړ نو دا موږ سره لومړی نه دیم دی د دویم دی د دریم دی د سلورم دی د پنځم دی دا موږ سره هماغه دی ونه دي او دلته چې په کوم د فز کلیک کوم د هغه مون سره چې کوم ویډ دی هغه دلته مون سره خودل کیږي دلته وګوره دلته مون سره د هغه ویډ خودل کیږي د دې ویډ د دې د فز چې کوم ویډ دی په حال هغه 200 شل پکسل دی که زه راشم دی بل ته نو د دې چې دی 100 شل پکسل دی ګوري که دی بل ته زه راشم د دې هم مون سره 100 شل اشاره په 500 و اتاویا پکسل دی دی بل هم دی دی هم دی یوازې چې دی هغه مون سره دا زیات دی اوس ګوره مینیمم ویډ څه ته وایي مینیمم ویډ دی ته وایي چې ما کوم ویډ ورکړی دلته دلته چې ما ول کوم ویډ ورکړ دی ټولو ته سل پکسلا صحیح ده فلیکس بیسس کې نو مینیمم ویډ دا معنا ده چې دا باید سل پکسلا وي سلو نه باید مونږ سره کم نشي او دا چې د مونږ سره 200 پکسلا وي او 200 نه دی مونږ سره کم نشي نو هغه وخت کې دته ویل کیږي مینیمم ویډ اوس ګوره کله چې دا صفه کمو ما دلته خیال وساته اوس 200 دا 200 دی کنه 200 دی دبل زنده خابو ما نو دا اوس مونږ سره څه دی یو سره شل پکسلا دی چې کله هم د سلو تر رسیږي نو دا به چې کیږي دا به لاندې را غورځيږي ځکه دا موږ مینیمم ویډ سو ور کړی دی سل پکسل ور کړی ګوره ورته دا چې څه کمو ما ګوره یو سل پنځلس شو یو سل لس ګوره چې کړه سره نه کم شي دا اوس ګوره لاندې غورځيږي و دې کته دا چې شو دا موږ سره لاندې راغی
زکه د ته مونږ ویل چې ستا مینیمم ویټ سونه دی مونږ سره ته ستا مینیمم ویټ مونږ سره 100 پکسل دی خو چې کله سلو نه کمیږي نو ته چې کوه ته لاندې راخته کیږي یعنی ته به سلو نه کم نشي نو چون سلو نه چې کمیږي هغه چې کی ځان لاندې غورځي نو ګوره چې سلو نه کم شي د مونږ سره لاندې راخته کیږي اوس راځو سلورم ته ګوره دا مونږ سره سلورم دی د سلورم ویټ مونږ سره سونه دی 104 پکسل دی 104 دی نو ګوره دا هم ته تر څو کمیږي نو ستونزه نه ورګي خو چې کله سلونه کمیږي نو دا به هم لاندې غورځي ګوره ورله چې کله سلونه کم شو دا مونږ سره لاندې ښکته شو ولی ځکه دې ته مو ویل شوي د سدا چې ستا به سلونه نه کمیږي چې سلونه کم شو نو ته به چیکې ته به ریپ کیږي ته به غورځيږي نو دا ګوره مونږ سره سلونه کم شي ښکته کیږي اوس د دې درې واړو ویټ مونږ سره سونه دی 108 پکسل دی نو 108 پورې خودو کې پروا نه کوي مونږ سلسل ورګر نو 108 نو چې مونږه کمیږي سو پروا نه کوي ګوره ورته سدا چې کمیږي پروا نه کوي چې کله سول نه ښکته شي نو ګوره ورته هغه مونږ سره ریپ کیږي او لاندې راځي همدا ډول راځو دی بل ته دا هم مونږ سره یو سلو سلو کې روان دی نو چې سول نه کم شي ګوره ورله هغه هم مونږ سره ریپ شو نو په دې ډول مونږ سره چې کوم طریقې دي نو مونږ استفاده طریقو په فلکس کې اوس ګوره مونږ سره ټول نورمال دی خو چې کله مونږ سره دا سیاز په ټولو کمیږي نو دا به مونږ سره ټول چک کیږي دا ټول به مونږ سره په دې شکل سره راځي نو په دې ډول مونږ کولای شو له فلکس بیس څخه استفاده وکړو که یوازې مونږه فلکس بیس واخلو او دلته ور سره ګرو وانخلو نو د دې مطلب دا دی چې بس ته میکسیمم کار کوه خو که چېرته مونږ سره ګرو ورته واخلو دلته او دلته ور سره نور ته مونږه سیز ورکړي هغه بیا مونږ سره مینیمم غوندې کار کوي نو دا مونږ سره د فلکس بیس خبره وه اوس راځو فلکس شرنګ باندې خبرې کوو چې فلکس شرنګ سره څه کار کوي شرنګ د نوم نه معلومیږي شرنګ ویل کیږي کمولو ته راټولولو ته سونه چې یو شاته کمی سونه چې یو شاته راټولې هغه ته شرنګ ویل کیږي نو راځو دي کې موږ سره سو ویلیوز یو دینه موږ څنګه استفاده کولای شو نو فل حال زه به تاسو یو کړم چې دې جنا بس فلکس بیس هم لري کړم ګروب هم تری لري کړم او دا بیس به هم تری لري کړم نو دا موږ سره ډیر کم نشو اوس ګوره د ټولو ته زو یو چیکوم فلکس بیسس ورکوم د ټولو ته د ټولو ته زو ورکوم دل ترازم علیکم چې فلکس بیسس او سو پکسل سل پکسل نو اوس خبره ده موږ سره اوس خبره ده چې د ټولو کې موږ سره چی موجود ده فلکس بیسس موجود ده او د دې نه د ریپ ز لری کومه فلکس ریپ هم تری لری کومه نو ګوره چې کله زدا کومه د موږ سره چی کی شرنک کیږي دا موږ سره چې کی شرنګ کیږي شرنګ مطلب د کې کوم ډاټا دا یا د کې کوم ویډ د هغه موږ سره کمیږي ګوره د کې چالي کلو هغه هم موږ سره لاندې ریپ شو ګوره ورلا دا به موږ سره تر هغه تر اخري خدا پورې چې سونه د کول شي د به کوشش کوي چې مات نشي دا تر هغه هدا کوشش کوي چې د موږ سره مات نشي او صفي نو نوزي نو د دې هغه ویډ کمیږي سونه چې موږ کمو هغه کمیږي حتی لیکل هم موږ سره ماجو خو نور گنجاش نه هغه موږ سره اوور فلو کړی نو دا ځکه کیږي چې د ته مونږه شرنګ نه دی لګولې او د شرنګ چې بای ډیفالت کوم ویلیو د هغه مونږ سره وند دی او وان چې لګیدلې وی چې کومه ډی فلکس مونږ سره موجود دی فلکس اټم موجود دی د هغه چې سیس کمیږي هغه ځان شرنګ کوي هغه ځان راټولې تر هغه حد تر سوچ دی کول شي خو کچر ته زرا شي ما ام دلتا او ورتولې کوم اوس راځم دلتا او ورتلې کوم چې فلکس شرنګ دلتا ورتلې کو نو اوس راځم او دلته ورته لیکم چې فلکس شرنګ که زه ورته 0 ولیکم سیو یې کړم او راشم دلته ریلوډ یې کړم نو اوس ګوره ورله اوس ګوره موږ سره ساحه شته که نه نو زموږ ډاټا هم منظم دی خو که چېرته زه راشم او دا ساحه پرې کموم نو ګوره زموږ چې کومه ډاټا ده یا زموږ چې کوم الیمنټس دی هغه به نه کمیږي ګورې اوس هغه موږ سره نه شرنګ کیږي هغه اوس موږ سره نه شرنګ کیږي نه کمیږي ته چې څونه کمی کمو که نه ستا سره به لاندې سکول بار جوړیږي خو کوم الیمنت چې تا خصه د هغه سید و تاسو سره نه کمیږي هغه په ما خپل حال وي نو چې کله تاسو غواړئ چې یو دف تاسو سره شرنګ نشي چې کله تاسو غواړئ یو الیمنت تاسو سره شرنګ نشي دا هغه سیس کم نشي نو تاسو بل ته چک کړئ شرنګ ته تاسو 0 ویلیو ورکوي خو که شر تاسو راشي او ته 1 ولیکئ نو دا د بای ډیفالت ویلیو ده او بای ډیفالت ویلیو دا چې تک چک کیږي ته کمیږي نو اوس د تر هر تر اخري حد پوري کمیږي خو چې کله نور گنجش نه بیا دا چکی اوور فلو کوي نو موږ شرنګ نه په دې طریقې سره استفاده کوو نو دا موږ سره د دې خبره وا او بل موږ شرنګ په دې استعمالولې شو چې یو ویلیو یا مثال دا موږ سره راځم دلته فلکس بیس 200 کوما او دا چې کوم رپ دی دا هم زه ته ختمومه نو زه غواړم چې دې کې چې کوم یو دف دی دا د دې غواړم چې سیاس کم کړم
نو دا غل پر بیا مون ویلیو ورکو دریم دا مون سرا نو دریم تر ازم دا گرین نو تر ازم ام دی کی دن نو تلیکم شرنگ شرنگ یعنی کمی کا فلکس شرنگ کمی کا سونه کم کا پینزه چنده کم کا نو پینزه مور تولی کلو نو دی سیاد بمون سر پینزه کم شی کز راش مورتا دا پینزه لس کرم سیاد فکرم گورا ورتا نو گورا پینزه لس شو کز راش مور تولی کم چی دا پینزه سر ویخ کنو گورا داوانو را مون سر کم شی یعنی سونه چی دیل پا تا دا ویلیو ورکی دا با حقوم را مون سر کمی گی نو دا تا کولا شی پا دی طریقه سر هم استعمال کری رازو مارجن آٹو باندې خبرې کوو په دې فلکس کې موږ سره مارجن آٹو چې ده هغه ډیر زیات ګټور تمامېږي ګټور څنګه تمامېږي دا چې کوم د موږ اخستې د دې زور کوم هایټ شور لور کوم هایټ ور کوم نو تر ازم ورته لیکم د دې کوم هایټ د فکس هایټ ور کوم تر څو تاسو پر دې باندې پوه شئ هغه لور کوم مثال د خبرې شل ریما دا غسی او دا شل ریما بنو لګځات کوم ډیر شپې کو او دې کوم دې هغه بکرو نو دا مونږ سره دف دی او دلته به زه راشم دا ټول به لومړی لرې کوم یو به پرېږدم نو اوس دا مونږ سره چې دی دا مونږ سره دف دی او چېرته مونږ سره قرار لري په لفټ کې قرار لري اوس زه کولی شم د مارجن اټو په واسطه دا د صفحې هر طرف ته انتقال کړم چېرته زما زړه غواړي لکه جسټیفای کنټنټ والاین کنټنټ نه بغیر هم دا کار زه کولی شم مثال د خبرې نو زه به راځم او دا چې موږ سره کوم دف دی دا ون دې ته راځم او ورته لیکم چې مرجن او مرجن زه صرف ورته اټو لیکم نو چې کله زه ورته اټو لیکم او زه دا ریلوډ کړم نو ګوره دا اتومات چیرته راځي د صفحې منځ ته راځي یعنی که ته راشې یوازې مرجن لیکي بیا اټو لیکي نو دې مطلب دا چې څلور خوا ته دا اټو کړه نو چې څلور خوا ته اټو شي دا به اتومات سنټر ته راشي اوس که چېرته غواړې چې دا اخي طرف ته راولي نو دې له به ته مرجن لفټ ورکوې او هغه به ورته اټو ساتي نو دلته به راشم ورته ولیکم چې مرجن لفټ اټو نو دا ګوره موږ سره دې طرف ته راغی که غواړی دې طرف ته راولې نو بیا وچې کې ته مارجن ریډ بورډ لا اټو ساتي مارجن ریډ نو دې طرف ته راځي کدا اپ ته وړل غواړی نو مارجن باټم بورډ لا اټو ساتي نو درا شو ټولې کا مارجن باټم اټو نو دا ټاپ ته لاړو او کلان دې راوستل غواړی نو ټاپ ته بیا مارجن اټو به زیرو ساتي اټو ساتي وبخه مارجن ټاپ ته به زیرو ویلیو اټو ساتي کلیک کن نو دا به تاسو لاندې راشي نو دا تاسو کولای شئ صفحه هر طرف ته انتقال کی ویسې او راولې او بل استعمال تاسو ته ویمه بل استعمال موږ سره د دې نه زبیر د هاید لری کوم او دلته چې دا ما کوم کمنټ کړی دا به ته کمنټ نو باسم نو دا موږ سره دې رقم تراګه اوس زه غواړم چې دریم نوروس دریم سره د نور شین چې دی سالور 15 د صفحه دې سره تراشي نو دا ومونګه کول په چشي باندې مارجن لفټ اټو نو زه به دې دریم تر ازم او تلیکم چې مارجن لفټ اټو نو دل ته مونګه تیار اخسې هم داز دې نه کاپی کوم کټ کوم به خیلر کوم دې گرین ته چوما دل ته چې دې مارجن لفټ او تلګوما ځکه رټ طرف ته بد لاړ شي نو لفټ او تلیکم سیو اوس ګور چې کل ریلوډ کوم نو سره دا غنور دې چې تر اغه لفټ تر اغه هم دا ډول کزرا شم دا دریم پرې دوم نو سلورم ته بیا دا شی زلیکم نو دا دې نه لری کوم او راوړو مدل ته ور چوما سب نو دا به موږ سره دې سره راشي نو هر یو سره چې تاسو دې خوړ راوړل غواړئ نو کولای شئ لدینه استفاده وکړئ نو دا هم موږ سره یو ټریک دی پدې هم تاسو کولای شئ په فلکس کې استفاده وکړئ